دغه لامل من سره وړي چې اپنډیسیت یا د اپنډکس د التهاب لامل ګرځي چې یو لار نورې بکتریایي ناروغي هم کېدای شي د کولمو بکتریاګانې دي چې د مجاورت له کبله دغه التهابي حالت سراوړي چې داغه هم د اپنډکس د کولمې د التهاب لامل ګرځي چې دا به ډېر کېدای شي په بېلابېلو ډولونو باندې سیر وکوي چې په حادو بکتریایي ناروغیو کې کېدای شي حاد سیر ولري او په تحت الحادو کې کېدای شي شدا تات الحاد سیر ولري او په مزمن حالتونو کې چې یعنی د اوږدمهاله حالت وي چې هغه ناروغي چې اوږدمهاله سیر کوي نو په هغه کې به دا د دې لامل وګرځي چې د اپنډکس او کولما التهابي کاندي دارنګه یو لړ تومورونه دي چې په دغه برخه کې منځ ته راځي کېدای شي د اپنډکس کولما مخه بنده کاندي او د دې دغه عادي حالت یا وظیفوي حالت چې ترسره کوي د هغې مخه ونیسي او د دې لامل وګرځي چې د اپنډکس د کولمې التهاب سبب وګرځي. دغه ناروغي په بېلابېلو عمرونو کې منځته راتلی شي چې په ډېر کم سن کې چې یا په کم عمر کې چې د صفر نه تر یو کاله دی په دې کې دغه ناروغي ډېره کمه وي او چې حتی ډېرې کمې پېښې تثبیت شوی دی چې که چیرې په دغه عمر کې منځته راشي دا به ډېر خطرناکه واقع شي او د تشخیص سره سم ښایي چې د ناروغانو حالت ډېر وخیم وي ورسره. همدارنګه د دوه کلنۍ نه تر پنځه کلنۍ پورې هم د دې ناروغۍ التهابات ډېر کم منځته راځي چې ښایي د معایناتو له کبله دا تثبیت شي او د معایناتو په لړ کې تثبیت شي او وپلټل شي او تشخیص شي او تداوي درملنه وشي. همدارنګه د دې ناروغۍ ډېرې پېښې د پنځه کالو څخه پورته یعنی د لسو کالو او د لسو نه تر شلو کالو پورې ډېرې مهال منځته راځي چې دا به د پنځوس سلنه په حدودو کې په دغه عمر کې منځته راشي چې دا د ډېر پام وړ ده. دا دې له کبله دی چې هلته دغه غدې یا هغه غدوات چې یا هغه غدودونه چې د اپنډکس برخه کې واقع دي او دفاعي خاصیت لري نو دغه د ودې په حال کې او دا ډېر زیات التهاب ته لیوالی دا ناروغي په دې کې ډېر زیات منځته راځي. همدارنګه د دې پیک په یا هغه اندازه چې ډېر منځته راځي هغه د لسو کلو څخه تر دېرشو کلو عمر پورې دی چې په دغه راز ناروغانو کې چون دغه د اپنډکس کولمه غدوات لکه مخکې مو چې وویل دا غدې د ودې په حال کې دي او دا ډېر شمېري نو ځکه دلته په دې ناروغانو کې په دې انسانانو کې دغه التهابات ډېری مهال په همدغه عمر کې تثبیت کیږي.
لدي عمر څخه پورته یعنی د 40 50 او شپیتو کلونو په منځ کې د دې په کم فیصدی باندې دا ناروغي ښایي چې ولیدل شي چې هغه هم په دې پورې تړاو لري چې د اپنډکس غدې یا هغه غدودونه چې دلته دي هغه مخ په کمیدو وي او یا هم هغه څه کوي چې وچېدو خواته ځي یا هم د زمور خواته یا د کموالي خواته ځي ځکه په دې ناروغانو کې انسانانو کې دغه ناروغي لږ تر لږه تثبیت کیږي. همدارنګه د شپېتو او د اویاو او اتیاو څخه عمر څخه پورته دغه ناروغي ډېر نادر لیدل کیږي او که تثبیت شي نو درملنې ته اړتیا لري چې داسې نه دي چې په دې عمر کې د هېڅ ونه لیدل شي، خو بیا هم په نادر ډول او په کمو فیصدیو دا لیدل کیږي. دا ځکه دي چې په دغه ناروغانو کې انسانانو کې په دغه عمر کې دغه د غدې وچوالی موندلی یا کم فعالیت لري یا هم هېڅ فعالیت نه لري. نو د دې د درنو لیدونکو دام په دې خاطر باندې تاسو ته یادونه وکړله چې یو لړ ناروغۍ په بېلابېلو عمرونو دپاره مشخص دي او ټاکلي دي، نو ستاسو پاملرنه ورته ډېره ضروري بلل کیږي. یوه اړیکه لرو، دا به راواخلو. مهرباني ورور، سلام علیکم. ستړي مشه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولوی صاحب نظر ڈاکٹر صاحب تا نی جہل احترام دوان دی کو خدای پر دیو کی روح او جو. مهرباني. ستړي مشه، بیا هم ستړي مشه. د کوم ځای څوک یاستې؟ عمل ملسه دی دوبۍ څخه. ابراهیم دوبۍ څخه. مهرباني، پښتنه هم څه ده؟ دغه څه په خپل د موضوع د خاله د بحر د بخنه غواړم. مهرباني. په خپل دا دا چې نن ورځ نه تر یو اتم مخته مخته د کله زکه بل تر لاړم، نو بیا چې دوبۍ ته واپس راغلم په سرت مې خارښ ولګېدو چې بیا موږ دلته څومره ټیسټونه وکړل و مې چې ټیسټ هم واسه شته دې چې سره مې احساس نه و، نو بیا موږ دا دني باندې هغه خارښ خرش نه بیا دانش دنه نه دومره پتنګ څنګه چې سیم کړ درته ووایم چې ډېر بی حده بی پتنګ وم دلته په عرب کې پرې مترین ورته وایي دا مې استعمال کړل، خبر ته راغلم ولته مې کوم درته پرې مترین مې انجکشن دا مې ټول استعمال کړل، ګولۍ مې استعمال کړې نن نه تر د څو میاشتو پورې بالکل مې کوم علاج نشته. دلته مې د کاناډا اسپتال ورالم، برتنیا اسپتال ته ورالم، نور اسپتال نور ورته وایي بیا ته ورالم، مصري اسپتال ته ورالم، خو هېڅ فرق مې نه ورته دي. ډاکتران وایي چې ښه به شي دا استعمال کړه استعمال کړه. تېره خیر وم چې زه ډاکتر صاحب نه پوښتنه وکړم چې اخري دې علاج شته او که نشته، بیا د سکین لکه د دلته سکین ورته وایي موږ تاسو خرش ورته وایي نو د دې اخري علاج نو مانه تاسو خپل دغه باندې کې زه به تاسو ته معلومات درکړم. مننه خدای ته مو سلام. دا ورور چې د موضوع نه بهر وو خو د خارخ څخه ډیر پازاب چې څو زینو تتلې دي او دغه حالته درملنې کړي دي لکه دوبۍ کې او په پاکستان پېښور کې د دې درملنه کړې ده چې د خارښ د کبله وایي چې دی چون ډېر په تکلیف دی، نو وایي چې بالاخره دا درملنه لري که نه لري. خو د خارښ لاملونه ډېر زیات دي چې د بدن د عضوي یا د غړو د ناروغیو څخه تر اندر حساسیتونو پورې تړاو لري چې کېدای شي چې یو لړ پارازیتونه هم په دې کې رول ولري چې موږ او تاسو په هغه ټولنو کې چې هلته نظافت یا دغه پاکوالی لږ مراعاتېږي
نو دغه یو لار ناروغي دي چې ورته سکابي سوې یا مغه مونږ او تاسو د خارښت ناروغي په نام باندې یادېږي کېدای شي دې سره یو لار دانې په پوستکي باندې راځيږي شي او دا هم کېدای شي د دې لاملو ګرځي شي ډېر شدید خارښتونه ولري او خدا تثبیت کیږي او د پوستکي د متخصصینو په واسطه باندې دا ښه تشخیص کیږي چې دا ورور د پوستکي د ډاکټر متخصص سره کېدای شي تماس ونیسي او دغه خپل موضوع سره په جدي توګه مطرح کړي او حتی په دوبی کې چې دی سیږي ښایي چې ډېر ښه روغتون نه وي ګرچې ده د یو لړ روغتون نمونه واخیستل چې د کاناډایانو روغتون دی او څه یو د دې روغتون نمونه یې واخیسته چې ما ثبتون نشو کړی نو کېدای شي چې دا یو حساسیت ولري چې هلته دغه د حساسیت ډولونه هم ټاکل کېدای شي چې په کوم ډول حساسیتونو سره دی مخامخ دی او یو لړ ناروغۍ په بدن کې هم د بدن په غړو کې هم کېدای شي د حساسیت یا د خارښت په ډول باندې تظاهر وکاندي چې د داخلي ډاکټرانو سره هم کېدای شي د یو مشوره هلته وکړي د ورور چون په دوبی کې دی نو که دلته وای شاید چې د نږدې نه موږ لیدلی وای او دته مو لارښوونه کړې وای خو بیا هم کېدای شي دی د دغه دریو برخو ډاکټرانو سره د تماس ونیسي او خپل ناروغي سره مطرح کړي او د خپل مشوره واخلي خو دای دې مایوسه کیږي نه خی نه خی حتما د دې ناروغۍ درمل نشته دی چې په دې باندې پوه شي دا ناروغي ولې منځته راغلې ده او تشخیص یې څه شی دی نو بیا کېدای شي چې په ډېره اسانه او ساده توګه باندې دا درمل نه وشي زمونږ د نن موضوع په اړه چې غږیږو هغه د اپنډکس د التهاب ناروغي ده چې کېدای شي چې هغه دوستان او لیدونکي چې په دې اړه معلومات ورته په زړه پورې وي نو سره اړیکه ونیسي او موږ به ورسره په دې اړه بشپړ معلومات ورکو او د دوی هغه تشویش چې ورسره دی هغه به رفع شي نو د اپنډکس د پیښو په هکله باندې موږ یو څه رڼا واچوله چې همدارنګه لاملونه هم یو څه په باندې وغږېدو چې دا چې دا ناروغي کوم ډول نښې نښانې او علائم لري په دې اړه به یو څه معلومات وړاندې کړو چې ستاسو پاملرنه ورته راوړو چې د اپنډکس د ناروغۍ پیل تل مدام او په ډېری مهالو کې او په لومړی ډول سره درد په بشپړ ټوله ګیډه کې شروع کیږي چې دا درد په داسې خپاره ډول وي چې ټوله ګیډه درد کوي او دا د یو څه مودې پس یا د 8 ساعتو یا 12 ساعتو په موده کې دا دردونه راټولیږي او د ښي ګیډې په ښکتنۍ برخه کې دالته ځای نیسي چې دا یو وصفي ډول دردونه دي چې کېدای شي چې درنه لیدونکو سره مخامخ شي چې په هغه حالتونو کې چې دردونه په ټول بدن کې یا په ټول ګیډه کې او دا دردونه قرار قرار راټول شي او د ګیډې ښي لوري ته راشي په 8 ساعت
ساتو یا دول ساتو کې نو دغه حالت کې دې شي دوی